نو دا سلاو شو چې زمون کار دل تمر اغواړه مال ته په سعودي عرب کې خخ کوي. السلام علیکم نورا. وعلیکم السلام. شانه تاسو تیار شوی رومه؟ موږ لږ اجازه راکا تا خور په لک شاپینګ وکي او لږ د مامي کره پور شو بیا به د خیر سره مازیګر واپس کو. ولې نو زیشانه په خور باندې شاپینګ وموکا او د مامي کره هم چکر ولګو. خو د دې شاپینګ سره مې یو خبر را یاد شو، سار وختي راته دادارین کړي وو او تاسو دوانو له د شاپینګ د پاره پیسې را لګین. ها ها ها، تاسو پلار دی الله پاک هر چاله ورکی چې کاروبارونه اعلان روان کړی دي او په لکه ورکو گاڑی را ته ورډولې دي او دا خټه بنگلې را لګول کړی دا او بیا موږ له هم خرچې له روپې را لګي. الله دې خوشاله، الله دې داسې دا هر چاله ورکی لکه موږ له شرا کړل او بیا تاسو له خود لکه ورکو کاروبار روان کړی دي، تاسو ته د خرچې څه ضرورت دی؟ اخوره دا خبر بالکل ټیک ده، موږ ته الحمدلله د خرچې ضرورت نشته. بیا موږ خپل خوب دادا که مونږ د وسه پورې واړه ښکارو او دغه شانتې مینه محبت زمونږ سره کوي. الله دې هغه له زمونږ ژوند هم ورکړي. امین. الله مالک سره ګینې کنه وسه د ګولا ټوپونه مو اخو پشي او تاره په 5000 روپۍ خرچ را لګل. الله دې زیاتې رې ما د 2 روپۍ له 5000 روپۍ را لګېنی. زه نه منم. او هو بختي کو تا کا تاره په 5000 کو نورې زه کوې شو لالا وې راځي چې تاند باندې کړو بوزما تازه پتم چکر وای زه شابه. یا الله زمون دا مینا محبت او زمون دا غوولی دا خشان تقایی مدائی نساکی. آمین. باچا یو تا پوستن اکوما پجی مصابر کسی بلا وخشو. یار داود ارورا څومره چې ستا وخوشو نو څومره زما وخوشو. پاچا زار ته وای پنځش کړه زما وخوشو داسې بستا شې او دا راته وای چې مسافر چې راه پاره. ای داود ارورا زما ستا د انډی والی پنځش کاله وشو او خط تجربه کار سړی دومره نه پوهیږي مسافر خو سپ اسی خپل دا اولاد ته پاره کو. بیا خبره دا ده زه په دلته په سختۍ يم زما اولاد به هلته په راحت وي. خیر دی که په موږ سختۍ تېرېږي داود وروره. یاره پاچا څه خبره صحیح ده، موږ چې د سختو څیزان نیولې او د خپلو بچو لپاره نیولې موږ چې زموږ بچي په راحت وي او چاته ونه درېږي. او داود وروره ستا دا خبره صحیح ده چې چاته په کوڅو کې ونه درېږي. او خو بله اوس مړه شو چاته لپه دوا خبره پسې وکړي که نه چې الله زما پلار وبخې دومره مال جایداد را ګټل دی. او خیر دی کوم په تکلیف کې خوچا خو پر راحت وي. پاچا سا پرو مې ته چې سبا ته مر شي او دا بچی تاب سره ست کې دوار افسو کی نو درو را ساجي په ونده خبره دا وکړه. ونه ما چې نا ګیره دل د سپین کړه په لسوانی مې دل تک زړه کړه په بچو مې اعلی اعلی طالبونه وکړل ولې خپل کور نه مور جوړلل خپل خپل ګاډو کې ګرځي چاته مې نه دی کړه ولې اخو نه ممکن خبر دی جناب په ما بس دوا ونه کی داو درورا ځل چې خبر دی وکړه. یار داودا ته هم زما په شان په خپل بچو ډیر نازيږي. زما بچو خو زما سره به وفای وکړه. راشه ته ته هم د بچو استیا تو خیا چې په سومرو بو کې ډوب دی. پاچا په ژوند کې مې څه غوښتن دي زما سره لیوالې روخو ونن نن څه غواړم انکار بره تنه کوي په ژوند دې څه څه غوښتلې نه دي. اوې که زما سره دې بکاري انکار به ته انشاءالله نه کوم. الله دې خیر کړي. وایا څه به پاچا لوازې دې کنه انکار خو برات نه کوي. نه نه داود وروره خو پوخ لوازې مې سره دې انکار دې نه کوم. خو خبره کوا خبره دادا پاچا چې نن راشه په دې خپل بچو باندې خلک امتحان وکړه کنه. امتحان چې شي داود وروره او هنه شما صفا خبره کوا پاچا نن می پوکو ما چې ستا بچو ترین کوما او نن دې ځان کوما چې پلار مړلې او دا په ډول باندې 15000 روپۍ لګي. او زه ګورم چې هغه په دې ځان کې پاس کیږي او کې پېټ کیږي. دا وزر اورا
امتحان نہ بنے کہ دا سخت بزا برداشت نہ کم کس ماں بچو تو پتہ ہو لگی چی زمان پلار مر دے نہ پاگو بچ تیری گی دلتا میں داؤد سر لوس کر دے چی زبستار خواہش پورا کوم خو خیر دے دا زہر دا گٹ تیر کا پس بڑے گھٹا تیگا کی دا خو داؤد دے خبر ہوتا غاڑا کی دا داؤد رو رہا ستا سر ماں لوس کر دے خیر دے دا زہر دا گٹ پا تیر کم وکا وطا ٹلی پون خیر دے ما دی سخت تیر شی کچھ ستا دا خواہش پورا شی سلام علیکم باچا وعلیکم سلام داؤد رو را دی ارے ما باچا ہاں وای وای ہاں موبائل لے لما ہاں اوستا بچو درین کوما بس فکر کوما تے خبر ہو گئی مڑا وکا داؤد رو را جستا دل دا خواہش پورا شی مڑا ہے تے میں سہم کہ یار وکا ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام خبر کوم سو یارب نا استاد خپل مرګره ما او لاله وې پیجندې یو وې پیجندې تاسو نمبر زما سره سیو دی واره په دې کور کې تاسو مشر کاری دی زکه می تاسو رین کړل بچی تر ته خو یار کاری او سلام وکې زکه می تاسو ته ټلیفون دی خبره لپاره کړل زروه لاله زروه سي چل شو دی خیر دی کنه خبر غادر وارا چه پلار دی پاک رسیده لی دست وی لالا دست وی دست ما وی لالا دست او ها چه ستاسو پلار جونده ده ناخو زمانگه زمان چلت خوابی نیشو لالا دست ما وی او سلاکا زان دیو سری کومو ستاد خوند رولو بسکی او سلام لالا او سلام خبر کوي خبر کوي خبر خرج ته او سلافي او ذکر خبر لرازو خبر ازا دروارو چې سارا پلاپ زولو باندې 15 لاکھ روپے لګي تاسو مې ربانی وکي پیسې وروړيږي چلا ضروري کو لالا تاسو سوای چې ستاد پلار پر اړو باندې به 15 لاکھ روپے خرچ راځي 15 لاکھ نه ک 15 کروڑ روپے خرچ پم راځي خو زه خپل پلار د خپل زړه په خي خپل مل پاکستان ته راوړم لالا پاکستان ته به راوړم لالا زه به تاسو له پیسو زړه زړه بندوبست کوم یا الله خیر کی چې لالا مې ولې چاړي لالا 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 ولې چاړي دادا مرگری لک چنار میں پڈڑو بلگے دانا بل مجاڑے رونو مجاڑے ماں مبی حوصلی کوئی ماں تستاسو دا حوصلی ضرورت تے زماز لو مناڑوئی زماز لو رو دادا بکل راوڑی زیشانا دا دادا مرگری رنگ کڑیو چی دا دادا دا راوڑو دا پارا دا پنزل اسلا کو رکو ضرورت تے تاسو په اوسله شي او د وسه پورې خلک ما خبروي سعیده چې کله دادا کور ته راوړي د هغې نه بعد به خلکو ته خبر ورکوم سعیده هله راځئ شامه کینې چې دا چم ګاونډ نه باندې خبر نه شي هله اودا مدیرې دې زما داسې خبرې هغه وایي چې زه پیسو انتظار کوم او زما پلار پاکستان ته راولېږئ و ستا زړه خواهش خو پوره شو که نو خو یو خبره مې واوړه رنگ وقت پتو بارا بیا وکا چی پلار دی جوان دے رے خدا مونگ پتا یا امتحان کو باچا دا رنگ وقت نکو ما لکھ سبا رکا
د سوچ لگا مقابلہ وکړه لا پتا ودکې لاله کړه پیسې راولېږي داګه نه بعد بازارین کوما ٹھیک ده دا خوښ پدیم پوره شي اوه زما بچو ان شاء الله ستا په دې امتحان کې پاس کیږي داودا د چوزو د جمعې ورځ ده چې الله یاد کو پاسا بسم الله کوا ضرورت نشتا دا دادا مرګر ته ټلیفون وکا حواله کې به دپن کی ولی چې د قیامت پر ورځ به موږ ټول حالت کیزو دا تاسو څنګه خبرې کوئ پیسې ولې گئی مال سم دادا راوړی دادا خو تاسو د پاره ځان خوري نه کړی دی دادا ته موږ د قیامت پر ورځ څنګه مخامخ کیګو پیسې ولې گئی د الله د پاره سم دادا مال راوړی سم دادا مال راوړی غلی شه تاسو کې چې زموږ په مځ کې خبرې کوي دے کور وداران جو زما روڑ دی تو خود پر دی کورے چمن سے پیسہ لو کڑا نو مار کا بکی دی دادا مال تے خفی حال تے کی او نشان تا بالکل صحیح ہو زما اس تا پیسہ لا یوا دا او دادا مال تے خفی گی حال تے کی زما سرین گوما دادا مر گئی دا او دا خپل پیسہ راو سناو کیسے سنگ بچی ہے چم دادا نہ خبر کی گئی او دا پیسو نالچ راگستی ہے پیسی ولی گئی او دادا کون تر اولئی غلی شاہ کہ پتا کی دوم رزوری ناوی گوارا منگئی نر آگوارو یا اللہ دادی رالا سنگ رونا را کری دی خوصو با دخپل دادا دا پار اخپل زان خرس کما دخپل کالے با خرس کم دخپل دادا با اخپل وطن تا لازمی راولا ما زب اخپل دادا لازمی راولا ما خورو خبا کی گمو پا دادا دون روپی نشو خرچ کولے السلام علیکم لالا وعلیکم السلام ہاں روارا تھا سو پیسوں بند بس کر لیا کہ نہیں اکڑے لالا ما دے لرین کھڑا ہو چی منگ پخپلو کے پرونو کی سلاح اکڑا پکور کے نو دا سلاح اوشو چی زمنگ لار دل تمر آگوارا امال تا سعودی عرب کی خخ کئی سپنے در ہم او پاتے نہ دی خدا یا پچو گو چگو چا راجا راتی سے خبر ہے کہ او خدا اپنا زندگی ستا سر پارا خراب اکڑا او نن داغا پا جیداد کی دو مریسا نشتا جیتا سے پل وطن تر روڑا در داغا پا پل خبر گوز پا رہے لالا دس چل لے جیداد ہر پلار پر رزی چی خپل بچو لسن سوگٹی یا مستقبل والا جوڑ کی استاد تم سفر جوڑی کنا چې داغه دا پارا سو کوي نو بس زمنګ دغه فر جوړیږي چې د مرګ نه بعد به پسې دوا کو خوش وي لاس به پسې جوړ تو چرته مانځه کې به یادو دغه زمنګ پر جوړیږي او د شو کوم مهرباني بهستا چې په دغه معاملې کې ما تارنګ مکو زما د خپل چې ګمده دغه زې شورته تا والک هغه به دپن کی او ما سره ډیر ټیم نشته زبل اس نیوي ته کینم دلته به خلک زیرازي صحیح شو ما ته بیا په دې بار کې رنګ مکو السلام علیکم بچا خپکی گا مو دا دنیا حقیقت تے حقیقت پل پردی ٹو دنیا دا لک مو پسل گوڑا اندکلو بچا دبی وسی دا جوان احسان نهیر بچا سب رسول دیا رکھنا گئے الو تاسو زمان دا پلان مر گئے لالا خبری کوئی آو آو زمان آگا مر گئے خبری کوئی آو بیا وایا چلی لالا دا پارا زما پلا رال تا خاخ نه کای زبول ز خپل کاله خرڅ کم او درو بلیګم زبول زال خرڅ کم خدا خپل پلا وزو خپل وطن ته لازم می راوړم لالا زما پلا چرال تا خاخ نه کای دا الله دا پارا زما پلا رال تا خاخ نه کای مانه سم دا ہاں بچیا
خباکی گا ما او جاڑا ما او دا پیسی ضرورت نشتا سمر پیسی لگی زبو لگو ما او دیر زازا انشاءاللہ دارا دی چی خوشحالی بخونے پاکستان سکون سے ضروری باچا اس خوشحالا شکنا چی زمرم پاکور کی زخشتا چی بتا خباکی گی دو ضرورا خوشحالا دیر شم چی چوشتے چی با ما خباکی خبا پریو خبر ہے درو مبارک دی چې الله پاک تاسو له لور در کړه نشه دا زیره دی باندې سره کړه نو وي چې دا زیره باندې کړو خو دا لور دا زیره دی باندې نه کړه دا لور دا نوم نه زمانه پرته نه پرتو ا بیا لور لور خو سپیری اته په ما زیره په چې لور دی شو دا درو را شه باندې نه سکول نه قرار کړه یاره ورارو سپین ډاګه را باندې وي چې کی خاصم سپیری دا برکلی دا علم خان دی وشو څومره خوشاله یاني دی وکړه اوه د کینه کو په څه تعلیمي خو جنې تعلیمو کې د بل د کور دا ما دا څه پیدا نه راځي کنه په خپل زمونه مې سپن نه خو وکړل ډیګری نه واغستې کو په لږ استادان شي نو قران شي نو مانوې پیدا راځي او جنې کې خاصم سپیره مړه د بل د کور دی تا خو پکې ګمو دا ضروره پدې ملک مې نور نه لګي چې په مونږ مې دلته خخه او دلته پاتې کیږم نو خبر دی چې ما غلور له ولېګه البته پټې خوشاله ډېر زیات خوشاله دی دا وځو ما ولېګه په مې لګي مسافرې بدبلا دا زوانا نوزی سپین گری بیا کورت رازی نا کورت رازی نا یا اللہ دازا خوبی نما کو دخمی دادا دے دادا یا دادا یا اللہ شکر دے چطر آگلے یا اللہ شکر دے یا خدا پاک شکر دے خبر نہ پاک اخلو بانے ماں تو دادا ہونا آئے ساسو دادا سا نہیں ماں تاسو دادا زما دا مال جایداد دی ستاسو لپاره ما ځان هغه سور ورته نیولیو خپل ځواني مې خاورې کړه خپل زندګي مې برباد کړه تاسو زما د زړه غوښې درکړې او د زړه په غوښو مې لوی کړی تاسو مال لکه زما ټک را کو کمې لور ته چې ما په بد نظر کتل هغه لور په ما غیرت وکړو په ما یې ننګ وکړو تاسو زما بچی نه یې زما ټول مال جایداد زما د دې لور دی او زما نه تاسو حق یې زما دا کور ټول وزي وزي زما دا کور نه زما بچي نه اي څوک مې درهم او پات نه دي خدای په چوغو چغو چا تو جانا ما او جانم